السلام علیکم دوستان و شروع لایف سترگ پا سترگرال و سترگ پا سترگدار کارتونه چه کمو اما یوتیوب چینل ده و تاریخ ست بارا دوازار اکیس و دا کارتونه چه کم نیو برستانی بیشتره دا ما تا مرگری پیسه راسته اولی ده نروینا او چه کمی اگه راسته اولی و دنیا شن ده اگه پا مطابق دا کارتونه مارتا را و برستانی بیشتره مارتا و رو چینی و دا گوار مانه هر سم مارتا را تر ماس و پیلی و هر سم پاره مارتا را خستو او بس د الله رضا ده پوشو د الله رضا ده پاره او دا ما یو ویډیو کړی و اې دې سړی نه مې کړی و جواد نه نو په 5 منټو کې ان شاء الله تعالی الله هر څو کو وخت دی هغه مینوالو سره شو کی چې پاګې کې کویام شو کوی او بچا ان شاء الله تعالی کویا ورته وای او د هغه د دروازې چې کومې دي دا ورته چار اورې چې کومې دروازې دې ضرورت اوسه دې چې کوم دې الیټین مصیبات ته چې الیټین ورته وشي وي هغه د پاره د ټوالټو مالټو د پاره پروګرام وشي دا دیوال دې طرف ته چې کوم تاسو وینئ ما دمرا وخت دې مینوال خو خیر خیریت ورته پیش کی ولادې عمر تاج عظیم میر کی دعا مات چې کړه ویډیو دې جواد نو کده په بوره یالو دې نه سورې مخ کې ما کړی ونه به مرګرو ما ته ډېر ټلیفونونه وکړو و ان شاء الله تعالی خدای دې مسافر آباد ساتي او الله تعالی دې نه بدرنګي دې په 5 منټو کې دا خټونه او تعالی پورا کو پوش بلستانه او بشتره او دا چې کوم دا نور سامان دې دا تعالی تعالی پورا کوونه ولا زواد دې الله دې او ویل چې دم نه مینوال تعالی تعالی ور کړی دې خدای تعالی دې نور آباد ساتي دا کوم دې جواد ټولو ته دعا وکړه الله دې دې مرادونه پورا کړه الله پر دې مصیبتونو له وساتي الله دې دې تکلیفونو له وساتي الله پر دې دړه سر کې الله تعالی چې دا بیماری نه پکانو بوټی کې آمین ایسا و بونه او الله پاک دې غیبو سی و بونه او کې بچو ته روخي والله پاک دې دا را د نظر ته زره پورا کې والله پاک دې فقیر د کی منګوري روخ جوړ را وري د خیر او د خوشاله سات چیرته به الله دې خوشاله لري الله دې آباد لري زما یاران دوستان بچو چیرته ای الله تعالی دې عمرونه ورکه الله دې صدقې قبول کې الله دې کاتونه د ارڅه قبول کې د خیر او د خوشاله سره قبر د عذابونو له وساتې الله دې د تکلیفونو له وساتې هرات د سختو له وساتې الله دې دنیا ښایسته کړو چې څه حاجت به په زړه یو ارمان به په زړه یو الله پاک امين امين سخت زره پوره کړي خو دې مرګرو د ټولو دوستانو سره امين امين لکه دا چې کومه خبره ما کړی و دا یو ما ویډیو کړی و الله دې هغه خلکو سره ډېر شوق یو پروردګار دې خوشاله ستي دا کټونه ورته رالو چې دا کوم تاسو کټونه ویني او دا برستنی دي چې کوم برستنی دي ګرم برستنی مې ورته راوړې جینی و گوری و گور هر سمی آتا را خستو او بیا ورته عمر گری 30,000 روپیه راست وری بی شای او شای با دیتا ویر کنو 30,000 روپیه ما ویر که دیتا دیتا پارا میور که چای مرگری بیمار و آچه کم تانو ها بیمار ده گوره وی نروین هر تا چه کم مرگری راست وری و ها با دی نور مداد کهی آگه ایلو چه تا با دیتا دوکان آچام منشال او تالا با دیتا دوکان مداد کهی خود تا با دوکان که بوجه او چه تا کهی سبکه والله دې دړه اجات پورا کې الله دې دړه مرادونه پورا الله به دې اجات پورا کې بس بجا ورته شه ورته راخلا کنه ورته وړاند پیسې ته نه خلا او بس دې دوستانو موږ ورته غاپ هم لګو چې دې زله بیل او بس ان شاء الله تعالی چا په کې کوي لې دې اب ورته شروع شي الله بو اخرو کې ویل چې ما 15 منټه بعد اړه رالو کویانو چا وې نو کې بیا ورته خیر سره شروع کیږي بل دا خاص کوم چې چا واس کیږي سا نه ما سره دیوالونه کې مرسته او کې د لیټرین کې چې د لیټرین میټرینو دیوال جوړ شي هدا د پاره چې د پکې خپل پردار او شي پوښ او متیاز او تدا چې په کوم حالات ته پدل تک سووران خنجیران نه نه وځي نه هغه نه چې د محفوظ شي ویل چې د تم نظر نشته چې د هغه سره د جګاړه او کې پوښ کوي دیونه کې خور بل دا ویل چې شذ د وزر عالم نه کې امریکا اکثر او دغه حالات ته دوستانو ښکارا ده جواد نومې ده په دې مېرې کې سپین خو کوسی په دې حالات د ګرځي چې کومې تاسو حالات وینئ نو د ښه شه ده او بس جوړې مرته پوښه واخستې چې کومې جوړې وې جوړې مې درځي ته ویر کې ښه ټیلر تا او ته نو په واخست نه امه درځي ته ویر کې به بیا چې مونږ شه کې هغه خال کوتا نرمې والا ته پکې دوا کوه ولایت والا ته پکې کوه او چې اغا ته دا چلو کیړې میړې دې چې کومې دی پوښه ده سپلې دا ټول دی وشو ها ان شاء الله تعالی نور بدل سم مشکو چې مرست تر نه سکیږي تاسو مو مجه جواد ویلاړو او بس ته دی توا با چاتی او بس دوستانو زه یاغو مینوالو شکریا دا کوم چې په ما په ویډیو باندې دمنا نټورک مې زو وینو منټو کې الحمدلله لا ار سره برابر کوي دې پورا چې کوم دی جواد تاسو وینئ جواد نور الله دې خوشاله ساتو ان شاء الله تعالی دا دیوالونه دې کوم دی دعا بده تا مینوال وای پوش الله چه ورکری دی موج ده تا دایو جه سوک پتا خشت را ره سوک پتا سیمت وجری شکل که راره نو تا راره چه ده ده اغنه بچی ده زنوارو منوارو نه وی جه ده دم نزور نشتا چه ده ده غوث تکراو شی پوش زکا چه ده کمزوره ده
کله زورې پراړو نه دی خپل ولی نو بس موږ کوشش دا کوو چې هوا شا کور وسترګه په سترګه کوشش دا کی چې یو ش کور وي د الله رضا په کې دی نامې د پاره نه دی الله رضا د پاره د هر سزا کوم والا نه دې هغه غواړم پوه شي چې اخرات کې دی هغو خلکو ته خدای ښه وګوري چې کوم داسې مدد کوي والا دې موږ سم مدد وکړي الله دې دې مدد وکړي ټولو د خدای غیبي مدد وکړي او بچې چې تلر بر پښتانه وي خوشحاله آباد اوسه او ویډیو در سره شیر کوي جواد نمبر دې څه دی اخیری مړ ته چې رکې 0308 94 20 313 بیا دې ته نمبر یو ځل ریپیټ کوم 0308 94 20 313 دا نمبر دی 0304 94 20 313 الله دی مخه دا نمبر دی بس دی منو کانټیکټ کوي ای ما سچ کوي به تاسو بار یو سیس دې سړی تر راسی ان شاء الله تعالی زبیدت داسې سترګه پسترګه شم چې کوم سامان وي او کوم سامان نوغلې وي او ان شاء الله تعالی بس خوشاله بار اوسه نروه والا بیا دې زګه کوم چې الله دی غوته ورکی او ته تعالی دې نه بدرنګي نروه والا او دې ولایت والا چې هغه توسا د ممرسته او کو بس بس سلام خوشاله باد اوسه چې چته وي الله مو ایمانونه نصیب کړي در مصیبتونو له وسات امين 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 بس جواد ډیره مهرباني والسلام.